ها ملګری چې هغه په ایکسل کې کار کوي او هغه چې مې د ایکسل یو شیټ تیار کړي او هغه په ایکسل کې ډیټا جنریټ کړي بیا هغه سره دا یاره وی چې اسنه زموږ ډیټا جنریټ بل څوک ویني یا زموږ ډیټا جنریټ اوټ شي نو په نوې ویډیو کې به تاسو ته خیمه چې تاسو به څنګه خپل د ایکسل هغه فایل چې موږ هغه به سکیور کوي او به څنګه موږ پروټیکټ کوي. السلام علیکم فرینډز زم تاسو ورور محمد کامران تاسو ګورئ مې کمپیوټر کورس د ویډیو شروع کولو مخکې ریکوست کوم چې پلیز دا ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ او دا ویډیو د خپل فرند سره ضرور شیر کړئ چې موږ ویډیو نه پیدا واخلي. څنګه به کو فرند څنګه چې خپل فایل پروټیکټ کو راځي تاسو ته خایمه دا مثلا یو فایل په دې کې ما چې نه ډیټا اډ کړی دا تاسو ته شو کوم چې کله تاسو چې خپل فایل چې پروټیکټ کول غواړئ دغه لپاره سمپلی طریقه دا چې تاسو بدل ته کړم به چې کلیک کړئ په فایل باندې دې فایل باندې کلیک کړئ یا کلیک کړئ په سیو ایز باندې چې کله سیو ایز باندې کلیک کړئ دلته کې فرند چې تاسو یو وینډو په کولو شي په دې کې بس سمپلی جن لاندې راشي دلته کې تاسو تخری لیکل دي ټولز په دې باندې کلیک کې لاندې د جنرال آپشن دا به کلیک کې د دې نه بعد به جن تاسو پاسورډ راشي تاسو بدل کې جن دوه قسمه پاسورډ چې اډ کوي یو د پاسورډ ټو اوپن او یو د پاسورډ ټو موډیفای لومبي چې تاسو ور فرند لیکل الویز کریټ بیک اپ چې کله تاسو بده باندې چیک وکړئ نو چې کله تاسو جن د فایل کې دنه ایډیټینګ میډیټینګ کوي سره ډیټا بیک اډ کوي او تاسو سې کوي نو دی اتوماتیک جن ځان خپل یو بیک اپ هم تیاری کوي تاسو چې دا شانتي هو ټیک تا کني دینه به ختم کې تل د فرند جن پاسورډ چې اډ کوي یو پاسورډ اوپن دی بل د پاسورډ ټو موډیفای پاسورډ اوپن هغه پاسورډ چې کړه تاسو دا فایل کولا واخې کم ټایم کې تاسو کولو کنه په ټایم کې تاسو نه پاسورډ واړي او بل دویم نمبر پاسورډ چې موږ خپل موډیفیکیشن د لپاره چې کړه تاسو په دې فایل کې د موډیفیکیشن کوي یا په څه چینجز کوي دغه لپاره بس تاسو نه پاسورډ واړي او د دې کې د پاسورډ اډ کول نه مخکې ته فرند یو خبره کومه د ځان سره یاد وساتئ چې کله تاسو په ایکسل کې چې پاسورډ اډ کوي ته چې پاسورډ ورکوي نو هغه پاسورډ به چې د اډ کول نه مخکې چې ځان سره لیکه لازمي په ډیره کې یا چې یو کافه کې ځکه چې د دې پاسورډ چې دا نه ریکور کی په 99 کیسز کې چې دا سکی چې هغه پاسورډ چې بیا نه د ریکور شوی او چې نه کیږي نو تاسو وړم به چې دا پاسورډ ځان سره په کافه کې یا ډیره کې چې لازمي نوٹ کې دلته شو کوم ما چې کې پاسورډ اډ کو اوپن والے میں اډ کو لاندې چې موډیفای والے میں اډ کو سمپلی دا وځي چې اوکې کوم بیا چې دلته کې کدا به کنفرم کوم لومبي پاسورډ ورپسې چې بیا دویم دا وځي انټر کوم او دا به سیو کوم دا چې تاسو دې لپاره سم ریپلیس کولی شئ او که تاسو چې جدا سیو کوم زه جدا په دې وجه سیو کوم چې تاسو بیا دواړو کې زه فرق وخم چې په دا فایل کې او په دې فایل کې څه فرق دی دا وځي دلته کې سمپلی سیو کوم دا سیو شو دا وره فرند لومبي چې موږ هغه فایل چې کوم د دې نه مخکې وکم باندې پاسورډ نشته دویم فایل ار چې کوم باندې ما پاسورډ چې موږ ولاګو وسو لومبي فایل ته خیمه دا به سمپلی چې موږ کولاویږي دا وره فرند خو چې موږ کولو شو دویم فایل چې کوم نو چې کله زدا کولاوم دا وره فرند چې هغه پاسورډ واړي لومبي به چې پاسورډ اوپننګ والے اډ کوم ورپسې چې موږ موډیفیکیشن لپاره اوکې چې مطلب یو کاسي او چې دا تاسو دا اوپننګ والا پاسورډ هغه زده کو او هغه ته چې موډیفیکیشن والا پاسورډ چې نه یادو نو دلته کې تاسو تخکاری چې یو آپشن د لاندې لیکل دی ریډ اونلی او هغه چې ریډ اونلی باندې چې کلیک کو هغه چې صرف د ریډ اونلی چې دا فایل چې صرف ریډ کولی شي نور په دې کې چینجز چې نشي کولی ټیک شو پرن لږه تاسو ته خیمه دا لیکل دی هغه مطلب د ختم کو دا په هغه چینجز وکړو او بیا هغه سیو کی دا ور پرن دا چې نه سیو کی تر اوسه په تاسو موډیفیکیشن پاسورډ نه اډ کړل تر پورې دا نه سیو کی ټیک شو پرن دا فایل به چې الله غي صحیح کولاوي تاسو چې دوه قسمه پاسورډ چې اډ کړئ یو موډیفیکیشن والا او یو چې اوپننګ والا زه تاسو دوباره شو کوم الله غي تاسو چې فرند پدې کې پورا کار کولی شي تر اوسه ورته تاسو دوه پاسورډ نه اډ کړلو به چې دا پاسورډ بیا چې موډیفیکیشن والا انټر کړئ تاسو دې بیا چې چینجز کوي او کار څه کوي نه دا به اتوماتیک کیږي او دا به چینج کیږي ته شو کوم دې کې ما دا چینجز وکړو او سیده سیو کوم دا ور فرند پاګه چې موږ سیو کی او تر اوسه پورې موډیفیکیشن پاسورډ نه اډ شوی ته پورې چې دا نه سیو کی نو ګرانو کتون کوم مليون چې ویډیو بس غوښوي کې ویډیو تاسو غوښنه پری دا ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ او ان شاء الله به نو ویډیو سره ملایږي په خپل الله مسپارم الله فامان